السلام علیکم درنو ملګرو. الله تعالی دې وکړي چې ټول به روغ جوړ وي. ملګرو، ډېرې پوښتنې داسې کېږي چې څنګه کولی شو په یوه موبایل کې له دوو اپلیکیشنو استفاده وکړو، یعنې له دوو واتساپ او فیسبوک او مسنجر استفاده وکړو. اکثره ملګري دوه ایډیانې لري یا دوه واتساپ لري، نو د دې دپاره هغوی مجبورا چې له دوو موبایلونو استفاده وکړي. په نننۍ طریقه کې چې ډېره اسانه طریقه ده، کولی شو په یوه موبایل کې له دوو واتساپ، فیسبوک یا مسنجرو څخه استفاده وکړو. تاسې ته دلته ښکاري زما یو واتساپ، فیسبوک او مسنجر شته. اوس غواړم چې په همدې موبایل کې له بل واتساپ، فیسبوک او یا مسنجر څخه استفاده وکړم. دا ډېره اسانه طریقه ده ملګرو. اوس راځو د دې طریقې دپاره لومړی په سیټینګ باندې کلیک کوو. کله چې په سیټینګ باندې کلیک وکړه، لاندې راځو دغه اډوانس فیچر اپشن به تاسو ته ښکاري. اډوانس فیچر باندې کلیک کوو. کله چې مو په دغه باندې کلیک وکړه، لاندې راځو دغه ډول مسنجر لیکل شوی، په دې باندې کلیک کوو. تاسې ګورئ دلته ماته واتساپ، فیسبوک او مسنجر یې راکړي دي، خو غیر فعاله دي. دا د سیکنډ کاپي ده د نورو واتساپ، فیسبوک، مسنجر. نو کله د دې د فعاله کولو لپاره لومړی دغه باندې کلیک کوو. نو دلته تاسو ته ګورئ چې انسټال ا سیکنډ کاپي اف واتساپ. نو د واتساپ د دوهمې کاپي د انسټالولو لپاره، نو که چېرته غواړئ مثلا واتساپ دوهم استفاده کوئ په همدې خپل موبایل کې، نو په انسټال باندې به کلیک وکئ. ګوره تاسې ګورئ چې واتساپ زما دوهم واتساپ چې شو، فعاله شو. همدغسې که چېرته تاسې د فیسبوک دوهم آی ډي لرئ او غواړئ چې په همدغه موبایل کې د فیسبوک څخه هم استفاده وکړئ، دوهم فیسبوک څخه، نو په دا فیسبوک باندې به کلیک وکړئ. دلته هم تاسو ته راځي چې انسټال ا سیکنډ کاپي اف فیسبوک. نو دا هم انسټالو. همدغسې مسنجر هم که چېرته دوهم مسنجر تاسې کاروئ په یو موبایل کې، نو په دې باندې کلیک وکړئ او د سیکنډ کاپي انسټال کړئ. کله چې مو دا درې واړه انسټال کړه، نو راځو بیرته د سکرین مخې ته. په سکرین کې تاسې ګورئ لومړی دا زما هغه لومړني واتساپ، فیسبوک او مسنجر دي، او اوس غواړو دوهم وګورو. نو چې کله دې خواته تاسې راواوړئ، تاسې ته به ښکاره شي چې دوهم فیسبوک، مسنجر او واتساپ دي. نو تاسې د دې څخه هم هغسې استفاده کولی شئ لکه څنګه چې مو له لومړني واتساپ او فیسبوک څخه استفاده کوله په یوه موبایل کې. نو انشاءالله دغه ویډیو به ستاسې د دوهم واتساپ، فیسبوک او د دې پوره مشکل حل کړي. که تاسې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو هیله ده چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ، تر څو په پښتو ژبه دې او دې ته ورتې د مشکلاتو د حل نورې ویډیوګانې هم ترلاسه کړئ. که په فیسبوک کې کتونکي، نو د ویډیو د پاسه به د زموږ د چینل لینک وي، او هیله ده چې سبسکرایب یې کړئ.